محمد بلال او محمد شہزاد د دې لوبې استادان دي. پنګریزی کې دیتا ان لائن سکیټینګ ویل کیږي، په پښتو کې خویدا بللی شو. دا لوبا اوږده روزنه او مهارت واړي، ځکه چې بوټان یې واړه ټایرونه لري او که سړی خپل توازن ونه ساتي نو پریوتی او سخت ژوبلیدای شي. شل کلن بلال او ولس کلن شہزاد په همدې بوټانو له اسلام آباد خپل پلرني ښار مردان او نورو ښارونو ته تللي. زمون 40 نه 50 کیلومتر فی گھنٹے باندې موږ روان یو، او اسلام آباد نه د مردان سره زمون چې کوم سکیټینګ رائیډ وو پاګه کې موږ ته پلار کې چکم دی، موږ ډیر زیات ستړي شوی مو پلار کې موږ ته چکم دی، رشم ډیر زیات راغلی کوم چې کوم مین د آبادی ځایانو هغه کې به ډیر زیات رشو څنګه ټیکس لاګي، او چې کوم پارټل 10 ځایانو کې موږ ته ډیر زیات رشو، خو هغه نه علاوه چې کوم دی موږ ډیر زیات انجوای کو قدرتی ماحول پلار کې ډیر خپل خپل ځایانو کله موږ انسان په ګاډي کې یا په نور ترانسپورت کې ځي نو هغه شان نشي انجوای کولی څنګه چې کوم دی موږ په لارې په سکیټینګ کې انجوای کړو. بلال او شہزاد وای په خویدونکو بوټانو له یو خار بل هغه ته تګ نه یوازې خپل خوند لري بلکې د صحت لپاره هم خوي. دې کې سره ماشوم ذهني او جسماني طور سره مضبوطي دواړو ورونو له ماشومتوب بدالو په پیل کړي او لسکلنه تجربه پکې لري. د سکیټینګ اکیډمي لري او ماشومان او لویانو ته ورزده کوي. Are you ready? Yeah! 1 2 3 go. اسلام آباد کی زما خپل سکیٹنگ اکیڈمی دا چاغي کې ماشومان غټ لکان او ځکه دې هر قسم خلق آل تم سره چې کوم دې سکیٹنگ چلی زده کوي. مزي نه مزا، صحت نه صحت، منزل باندې چې کوم دې زر رسیدل، په پارکونو کې ګرځیدل او چې کوم دې د زندگی روزمره کم زپدې خپل سکیٹنگ باندې کوم. بلال او شہزاد وای چې د سکیټینګ لپاره پیغام ورکول غواړي چې پښتانه ځوانان ډېر استعداد او قابلیت لري. دوی خبرداري ورکوي چې خلک د بیل اساسیز دکړې د لوبه نه کوي.